desire you. Kung baka tanag you, kung baka tufay you. Diyan bas you, palakam ko nas you. Sa naklasa, lobay na pedal you. Nasa sa sad you, dito ko tempa jamabi. Kasi mo na jamabi, hago na matamabi. Diyan ko sa ako, gana tanaji. Asa na ni, yo sa chico chali. Malikto, rekos biya masuri. Wechira daw, pinamedya lang gordi. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے ٹول بروز ولو د جن په موضوع کې وای نننې لوګ چکم دے اغا ډیر زیات مزیدار دي زما په خپل باندې ډیر غټ خوښی چې زلاړ شمه او لای او میچ وګورم چې په سټیډیم کې میچ انجوای کول څنګه وي مو خو په ټی وی باندې ګورو خو د لای او میچ اغا موږ د پته نشته چې هلته لای او میچ مزه وي او کنه وي یو ځای ما زما سره یو درې ملګري نور دي مونږ دې فینډی ته راول فینډی سټیډیم ته هلته د پشاور زلمی او د کراچی کنگ میچ دی زه خو څومره چې د پی ایس ایل ټیمان دي ټول سپورټ کوم ځکه چې ټول زموږ د پاکستان ټیمان دي او ډېر زیات خوشحاله شوم چې پی ایس ایل پاکستان ته رالو څومره چې ټول میچونه دي هغه په پاکستان کې کیږي دا زموږ دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې څومره فارن کرکټر دي هغه ټول دلته کې راځي او پی ایس ایل کې حصہ اخیستې ده اوس په زوده خیر سره مونږ راول فینډی ته نو ویډیو فل وګورئ او د ویډیو نو خوندونه والے بس آخر کار د ډېر کوششونو باوجود چې کوم دی یار ورسېدو سټیډیم ته او دا زموږ سره وګورئ دي د وژنې دار سره ګډوډ شو نه نه وزیشان خان را مخ کی کنو خبر یار داغه په غم کی براتی ولا میچ مزم نه راګی زیشان خان زر را ذکر دی زیشان یار کالو بس جان بازیو بلا حق کو ناسیو صدا خلاصا نو بتا بدانی زیشان را زیشان را ورسره یار زیشان تا زما دي ګور باندې کم شکل وغو ما شکل ته سم تخ تو بنګالیا جوړ شوی دی د دې چې زیشان چې کوم قرباني ورکړه تاسو نشم ویلې گرم اور دور بسرے قربانی جنڈا مرا لے تم بھی آئی پی ٹکٹ میری ریڈ را بس اور ڈرن سے اور بس سے دا واحد داس کھلاڑی دی کنا چ پچ چار بال 24 تک سپیڈ دی پہلا کنا خود دا من مو غلط سی طرح کلی سمرم چ نزدیک سمرم چ سمرم چ کراؤڈ ڈول کر اچھا والا دے من بتا دے کہ راغ پسند سنوس کا سان مو ہم سب ان پر باری ہے زلمو والے سپورٹران ٹولا طرف نہ سی ما ته دا پته لګی دي بیٹنګ کې غاړه تکي دي غاړه تکي کای غاړه تکي دوړ دوړ رونه ایرو را ما ته نه چاته نه یار وخت کو دی موږ دا وخت او شاته ا بدلی کی را بدلی کی یار او دا واټر نه خالي بیت وایو وکړه دیالي وکړه دیالي دیالي وکړه ته باندې دی بدل نه کرا باندې دیالي وکړه ما ته نه ویلا اچھا میں لے گا اور جھوجی پا 68 رنز بانی سکور دے 150 بانی اٹ سنگا چل لے گرانا کے گرانی گرانا گرانی نا مطلب پتہ نہیں مطلب ہوں گا وی آئی پی ٹکٹ اگست تا سمجھوں گا لوٹ کے ہوں
پنجابیان دی او زلمی سپوتران دی ماډر ګران دی زما یاران دی یو پیر بیا وای استام دوستان دی زلمی والا خبر دی خبر میچ بیلی یار نم دے سید خان پہ خبر ہے ہمارے پشاور کے مہمان آئے دا وخت زموږ سره دا یاسر شاه مشر ور ممتاز تشهدا کار دا یاسر خان یاسر شاه مشر ور دی تاریخ شاه او دا بل ور چې کومه تاریخ شاه کی پات شاه تاریخ شاه راغلی جی تاریخ شاه دا ماشاءالله مبارک ورکی او ماشاءالله میچ وس سنسنی فیل شو وګور چې مخکې مزید څه کیږي بس پشاور گرمی ہے پہلا تو گرم تو روان نہیں اللہ جی راہ ڈبل گوڑ بڑا لے ماں جگہ جی بڑا پاکستانی نہیں کہنا شہر دے کراچا سب جمع شٹ لو ہو رہے گوڑ بڑا لے ماں لکھا مالک سوکھ دیو کچا بڑا لے خبر ہے بابو جی پتا چلی کہنا دبل کا کراچے پکا رہے بس پشاور زلمی میں چوبے لو او دا حال لے میں زلمی اوبے لو پراؤڈ پتے مانے فلم کو مجھے پاکستان تک کرکٹ کم بیک ہوا او کراچے ہوگا ٹھنڈا دا شوی زمین تین کی لگا بابا اعظم نے جس خلاف کے لائلائنس تھا جو لگا ایر پر ٹینل چوکی نو پتے مانے خوشحالہ بھی ہوا لگ لگ خواب ہوا برو رمیز راجہ دیر انجائیمنٹ رمیز راجہ اس لیے او دیر جات خوانے ہو دیر زمین دا ہو جی زمین گو لوگ بس راکے جمگے جات دا لفہ مانے